ای سړیه، ته ما سره هغسې مینه ولې نه کوې څنګه چې شاروخان فلمونو کې کاجل سره کوي؟ د هغې مینې هغه 10 کروڑ روپۍ اخلي او ستا کنجوس پلار ما له اوسه پورې 10 روپۍ نه یې راکړي. لالا ولې خپه یې؟ یاره کلی نه مې چې ازوې یونیورسټۍ کې داخل کړی دی که نه، نو بس پړایې کې بیخي دهان نه لګي. چې ګورې نو لایبرری کې به جینکو سرئ، بار چمن کې به جینکو سرئ، کینټین کی جینا کو سرئ، هر ځای کی جینا کو سرئ، او داسکه او یونیورسٹی نه چې بهر ځي نو بیا هم جینا کو سره ګرځي. کو ما ته پته وې چې یونیورسٹی کې داس کیږي، نو ما به دې په دوکان باندې کینول او په خپل به مې یونیورسٹی کې داخله اغستې وې. هلو جانو، تما سره څومره مینه کوې؟ جانو، زه تا سره دومره مینه کوم په مثال زما زړه یو موبایل دی او ته د هغې سیمې. واه، تما سره دومره ډېره مینه کوې؟ آو که نه جانو، اوس دې ته پته نشته چې زما موبایل کې ډبل سیم لګي. بیگاچی کلی کی اور لگی دلیو او هغه کی هغه بیزه سو دی دلیوا امونګه لال کړه او بیگا مونګه خوړه هغه اوس یار په دی گلی کې سره ده او پته نه تشته بیگاش په نه زمونګه غسپې غیب ده. وای جنا، تا ته پته شته ما یو جنې ته مسلسل 3 کال خاتونه ولې غلو او نن دا غي وعده ده. خو وای جنا، تا سره نه اچھا بچی خاتون اوڑل آغا سارا.